حدثنا قتيبة قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه وعنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم لحاجته فقال التمس في 3 أحجار قال فأتيته بحجرين ورعدين فأخذ الحجرين وأنقر وقال إنها رجس قال أبو عيسى وهكذا وقيس بن الربيع. هذا الحديث عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه وعنه نحو حديث إسرائيل وروى معمر وعمار بن رزيق عن أبي إسحاق عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه وعنه وروى زهير عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه الأسود بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه وعنه وروى زكريا بن أبي زائدة عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه وعنه وهذا حديث فيه اضطراب. قال أبو عيسى سألت عبد الله بن عبد الرحمن أي الرواية بهذا عن أبي إسحاق أصح فلم يقل فيه بشيء وسألت محمدا عن هذا فلم يقل فيه بشيء وكأنه رأى حديث زهير عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عبد الله رضي الله عنه وعنه أشبه ووضعه في كتابه الجامع وأصح شيء في هذا عنده حديث إسرائيل وقيس عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه وعنه لأن إسرائيل أكثر وأحسن من حديث أبي إسحاق من هؤلاء وتابعه على ذلك قيس بن الربيع. وسمعت أبا موسى محمد بن المثنى يقول سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول ما فاتني الذي فاتني من حديث سفيان الثوري عن أبي إسحاق إلا أن ارتبت به على إسرائيل لأنه كان يأتي به أتى فقال أبو عيسى وزهير في أبي إسحاق ليس بذاك لأن سماعه منه بالآخرة سمعت أحمد بن الحسن يقول سمعت أحمد بن حنبل يقول إذا سمعت الحديث عن زائدة وزهير فلا تبالى ألا تسمعه من غير إيمان إلا حديث أبي إسحاق وأبو إسحاق اسمه عمرو بن عبد الله السبعي الهمداني وأبو عبيدة بن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنه. يوم خبر التوقع كده ربيكم تحت الباب حديثي كلام ما غير كده كبير الأمانة وأنا موايا تصل يا موايا كم دباب لام كم مفصل حديث يا غير كبار سواء دارو تجيكم زمين راجي كنا ذكر ضرورة إشتاهام لم يسمع من أبي ولا يعرف اسمه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن عمرو بن مرة قال سألت أبا عبيدة بن عبد الله رضي الله عنه وعنه أن تذكر من عبد الله رضي الله عنه وعنه شيئا قال لا خلاص الجواب. باب في الاستنجاء بالحجرين دارس بلا مسألة هذا استنجاء الذي سكاني بروي دا آداب د استنجاء خي آداب فعلية كل آداب فعلية وإلا اسمك استطار وكوا أو نندر تصوي دو كان استعمال يا دري كان استعمال کا باب الاستنجاء بالحجرين استنجاء پر دو کانوں امام ترمذی مسلک دان دی پر دو کانوں کا وہ دے حدیث کے دو کانوں ذکر دے ذکر باب دا حجرين مولانا مسلک دان دی دو کانوں کا استعمال ہے هذا مسلک دا دی کا استعمال ہے اگر پر حدیث پر شروع سے اعتراض کرے ودي حديث كده حجرين وذكر دي زي وجه امام ترمذي رحمه الله عليه ترجمه الباب حجرين دعوه مولانا سيبو زمان فديك يوسف خبري دي يوفو احوال الرواه دي بين شرح الحديث دا او دريما خبر مسائل المستنبطه دي او سرور خبرات دلته اختلاف دا يماوي او بیا دلائل الذاهبين دي او ترجیح تمام هو الراجح اختلاف الائمه ادله الذاهبين والائمه او ترجیح تمام هو الراجح
लेकिन मुस्तो इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह यो दो इस्तिराब जिक्र कई बड़ी हदीस पसंद आती या बड़ी सुन की अगर इस्तिराब बता की और या हदीस इतिराज तबदारे जवाब तुम इंशाअल्लाह वज़ीर दास्तान वाहिद शो दोनों भी रहता मौलाना से वो दा इख्तिलाफ की तरफों में और उसको बड़ी खबर दा इमाम अहमद और शाफी रहमतुल्लाह अलैह इमाम अहमद शाफी दाऊद ज़ाहिरी इमाम अहमद इमाम शाफी दाऊद ज़ाहिरी इसहाक नबी पर इस बांधे तस्लीस और इनकार फर्ज दी जान सफा कवलम फर्ज दी और तस्लीस दरी कान इस्तेमाल कवलम फर्ज दी जान सफा कवलम फर्ज दी इनकार अव्वल में सोए तस्लीस दरी कान इस्तेमाल दा फर्ज दरी दा बोलो दा फर्ज दी और दरी दा लुयो दा फर्ज वाला बोल के वो बदले का इस्तेमाल फर्ज वाजिब छे वता फर्ज मुराद वाजिब फर्ज अमली और कलवे और तस्मात के नबिया बदले का इस्तेमाल है ता वाजिब की मादा फर्ज माना फर्ज अमली वाजिब द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और मालिक से पढ़े इमाम मालिक और इमाम से दिए इनका फर्ज था दान सफा कवर दा फर्ज और तस्लीस मसनून दे वाजिब नहीं तरीका इस्तेमाल है वो मसनून और ईतार मुस्तहब है ईतार सत्ता वही यौम के इस्तेमाल की ईतार त्रेद इस्तेमाल के लिए ईतार पिंजर इस्तेमाल कर या ईतार उवल इस्तेमाल कर या ईतार नातके ताक चेवता है तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इमाम मालिक से बड़ी बात है इनका फर्ज था तस्लीस वाजिब नरे मसनून दे सुन्नत मुअक्कदा चेवता है और ईतार सुन्नत अल्लाह में या सुन्नत ज़ायदा चेवता है मुस्तहब नो ईतार या मुस्तहब दे ताकि इख्तिलाफ आए मोश Udaranya tertawa memakai apa yang oleh kabar itu. Anak yang syawir anak ibnu Sirin, cuma wilayah berkurufani. Aku tewe mesti dibawakan yang syawir. Dua ustazan Imam Tirmidzi. Ala dua yuhaddisana Waki' ibn Jarrah ba'd al-Syawir. Israil ibn Yunus berumbi hadis ke del Syawir. Mari Imam al-Jarh wa Ta'dil. Ana Abi Ishaq. Tetap Abu Ishaq Sabi'i wahi. Dari tarikh semukhtasar menurut Imam Tirmidzi dikatakan khan al-taba warmur bagi perilawa usul bertemu di Sabi'iyun Hamadani Sabi'i atau Hamadani fathih salah Hamadan alat Hamdan wai udah Hamadan atau siqatun imam dono pe jana siqatun imam atau dakoro sihah rawi dono pe jana Roy muhaddis di Dadul Sihah Rawi Abu Ishaq Sabi'i Tababal Bakal An Abi Ubaidah Abu Ubaidah Abdullah bin Mas'ud Zubairi Numi Amir di Amir ya Amar Awdattu bayadu saka Ila Abdullah bin Mas'ud Dawafat Wafkili Dawulu Kalu Tadumul bagi khabarikum Abdullah bin Mas'ud wafat waktu dahulu kalu. Atau Hafiz bin Hajar Tahzib atau Taqrib Tahzib dua begini. Wa a'lam bi'ulumi abihi. Hafiz bin Hajar Tahzib atau Taqrib Tahzib. Di Taqrib kata sahih sita rawiyan gayo dekhe. Tahzib qawam dari rawiyan dipakai. Atau Taqrib Tahzib ke biar dari Tahzib na Taqrib kare. और जैसे आवश्यक तब राविया ने ये लेके हाफिज इब्न हजर पर तहज़ीब और तक़रीब पर दुआओं के लिखे लिखे हुआ आलमो बिउलूम अबी ये दखल का अब्दुल्लाह बिन मसूद पर उलूम उन्हें खपवे हो अन अब्दुल्लाह मुराद अब्दुल्लाह बिन मसूद थे या तो साता
چې دې کله مطلق ذکر شي دلته مراد عبد الله بن مسعود کله که قرینه ونه بلا خبره او که قرینه دي دلته مراد عبد الله بن مسعود دې شپږم مسلمان دی بله کسان دلته مخکې شپږم مسلمان دی او دې د عقبه ابن ابي معاذ غلام عقبه ابن معاذ حارس بدبخت او الى حضور کفار په شا باندې ګندګي ورزولې و او دا عقبه ابن ابي معاذ غلام رسول الله مبارک یو ځل ته د دې مینا په علاقه کې روانو نو ته سره ګډه چې نه وسارولې رسول الله مبارک ورته ویل کا یو ګډه چې له راغله شه دی غلامانو ته به اختیار چې تاسو دوست یا په خپل ګډه چې له سره نه تشیل شه یو ګډه راغله شه نو هغه ته وی چې دې کې روپې نشته ولادت یو چلا رسول الله مبارک وتو فرمایي دې مال کی اجازه دې د بدلان نه په واسه مې دا کو یو په جنت د مکه خانه به و چې نو چې نصیب په واسه او په و چې ولادت پورې په واسه تاسو مقصد دې په اجازه راکړه دې په واسه مې او واسه رسول الله مبارک دا کګړي په ولادت باندې لاس کې خاور لاس کې په ولادت په ورسې دا په یو ډول شو او په هغه کې رسول الله مبارک دې په ولا شي نو په خپل مشکل او په دې مشکل مرګري وسره په دې مشکل نو عبد الله بن مسعود ته وایي دا چې مونږ ته مو خایې کنه هغه به انداز سنسي تجربه ده او دا به څه چې دې غلام سره په وته راځي دا چې مونږ ته مو خایې رسول الله مبارک ورته فرمایي یا عبد الله بن مسعود تا ته الله دې چلونه خیر ان شاء الله خدای به دې چلونه دې خدای مسلمان او لومړی قرآن باندې جهر د کفارو په میاس کې ده کړی لومړی د ایمان اعلان عمر فاروق کړی او لومړی قرآن لوستل د کفارو په میاس کې د عبد الله بن مسعود کړی شپږم مسلمان او د رسول الله مبارک خاص شاگرد و صاحب الوسالة بالغ بے وسل کرلو صاحب النعلین او مجتہد و صحابہ کے اور محدث سے صحابہ بولے امام عبداللہ بن مسعود بخیال دو کہ دا پیغمبر علیہ السلام رشتہ دار لیکن نبی علیہ السلام کا ربدی امور دیر زندات رست راته پته ولګېده چې د رشته دار او د حضور پاک سیرت او د پیغمبر علیه السلام اخلاق ټول دته منتقل عبد الله بن مسعود نور مناقب شته ابو بخاري ترمذي کې راځي بعضونه کافي نو قال عبد الله بن مسعود سوي خرج اول النبي كريم صلى الله عليه وسلم لحاجته الى قضاء حاجته او بنور خبره دلته بار نه کوي نه خیری ده دلته لفظ د حاجت استعمال شو مراد نه قضاء حاجت دی او دا سنت تنزیه دی چې دا غیر قبیح شي نه بغیر قبیح تعبیر دا فقال من ته التمس لي ثلاثه احجار لكان لا تلقى وقال عبد الله بن مسعود فاتيته بحجرين وروسن لكان يوم وكان يوم روسن اولا عشرة دخل یا اصل چې کوم نجاست پوت شي هغه کا روسن دخل اس بغل درې سيزونه خر اصل بغل د دې نجاست چې کله پوت شي هغه کا روسن یو روسن او د پته نه چې په روسن باندې سيجام فاخذ رواه رسول الله مبارك حجرين والقى الروسه او روسه وضولا وقال وفرم انها ركس اذا روسنا جسدا ركس ومعنى ذا نجس ركس ودلم ذا نجس ومعنى ذا نجس يعني نجاسه او کته چې دا په اوچلا نو ما پرون د خبره کړې و چې دا مرتوب شي د اسمان دي سره راغلي کوي دا بیا هغه سره مرتوب شي نو لامدا شي نو به وګورل نو دوکانې واغشته او دا حدیث څنګه په مسالې معلومه شو یو د عبد الله بن مسعود خدمت رسول الله مبارک شمیرا دا خدمت رسول الله مبارک یو شو دغه معلومه شه
خرج لحاجته چې پیغمبر مبارک قضای حاجت بهر کړي. دا خرجنه معلومیږي چې خرج عبارت الناس دی کنه چې بهر یې تللی حاجت یې مات کړی او هغه د کور او د بهر په منځ کې تعارض کې کوم راغلی او ما پرون ما پرون دفع کړی خرج دا دې ډېر معلومه شو. او کوم څه ور صحابه سمعت تنزیه استعمال عبد الله بن مسعود دلته سمعت تنزیه استعمال کړی شو. فقال انت مثلي ثلاثه احجام سلورم خبره شاګرد ته ویل شي چې ما له کارې راوړه ما له لوټې راوړه ما له دسمات یو راوړه بالکل ورته ډاډه وایه. ډېر خلک شاګرد ته نه وایي په خپله دا کار کوي نه مه کوه. شاګرد ته ووایه چې آداب زده کړي کبر به دې ختم شي. دی به آداب زده کړي کبر به دې ختم شي ثواب دې وشي. اوس هم ډېر خلک تپلی وباسي شاګرد ته یې دې نه ماله نیک وخته په خپله ورکړه راشو دی دا هغه دی د خپل عاجزي کوي او د شریعت خلاف عاجزي کوي خپله ورته وساتلی چې شاګرد ته دې کې څو خبرې دي. یو دا دی چې د تربیت به وشي عاجزي به پکې پیدا شي کبر به دې وي ثواب به وشي. دا کار په شاګردانو په کار دی لګلی دې به د استاد په عظمت په ذهن کې راشي او بل شاګرد په پکار کې د استاد خدمت وکړي ولې دا ما تاسو ته مخکې په آدابو کې ویلي دا د بدنو ډول چې به تا لوټې راوړه فورا لا لوټې راوړې. نو شاګرد د پکار کې د استاد خدمت او استاد شاګرد ته امر وکړي چې دا کار وکړه هغې امر یې ورته هغه تلقا او بیا شاګرد فورا وړي او د استاد خدمت کوي او د استنجا د لوټو خدمت یې کوي. قال لي فاترين وضوء بحجرين وروسة واخذ الحجرين وحلق الروسة فالتدا معلومه چې په دوه کړم استنجا کولی شي. دا د مستدل چې درې واجب او فرض نه دي. که درې واجب او فرض وي نو بیا رسول الله مبارک وایي چې ابغني حجرا ثالثا ابغني حجرا ثالثا اطلب حجرا ثالثا درې مطلب کوه. نو پیغمبر مبارک د درې حکم ودرونه کړ. نو معلومیږي دا چې تسدید فرض او واجب نه دي. تسدید فرض او واجب نه دي. القاء واجب او القاء په قرآن خبره خلاصه شوه. او دلته درې فوري شته دی نه نو پیغمبر مبارک سنت باندې عمل پرې خو یا په نو څه ورته ویلي کېږي په دې فرض عمل وکړو بس القاء په دوه راځي. نو رد شو په شافعي او په احمد بن حنبل او په اسحاق او په داود ظاهري کې تسدید ورته واجب وایي. که تسدید واجب وي رسول الله مبارک او دې باندې خامخا والقى الروسة دې نه څه معلومیږي. دې نه معلومیږي دا چې په نجس شي به استنجا نه کوي یاد ورون ویلي. بل څه معلومه شوه بل دا معلومه شوه چې طعام د حیواناتو باندې به استنجا نه کوي. ځکه دا اوس یو وجه ویلې وه چې دا طعام د حیواناتو د جناتو ده. نو په طعام د حیواناتو د جناتو به استنجا نه کوي دا ورته معلومه شوه. او بل دا د حکم سره علت بیانول چې انها رکسون د علت بیان کړه. څه بیان کړه؟ علت یې بیان کړه چې دا نجسه ده. نو ګوره علت کې دا فایده چې قیاس پرې ته کوه چې کوم شی نجس دی په هغې به استنجا نه کوي. ما پرون ویلي کل شیء طاهر غیر کنه دې نه معلوم کړو. نو یو دا دی چې حکم سره علت بیانول او ما وی چې علت ولې بیانوي دې لپاره چې ته قیاس پرې کوې نو تا ته ورسایه ته خپل علت راوباسې د هغې نه ښه دا ده چې رسول الله مبارک ته خپل علت ذکر کړه. لکه شرابو کې کل مسکر حرام علت ذکر کړی دلته نجاست نو پته ولګېدل چې حکم سره علت هم ذکر کوه چې شاګردانو ته کار اسان شي. او بل دې څه معلومه شوه چې بهر نجس شي استنجا ممنوع ده دا هم دې معلومه شوه. او یوه مسله دې بله معلومه شوه د پیغمبر یا د استاد داسې حالت امت ته بیانولی شي. لکه اوس هم یو شاګرد خپلو ملګرو ته یا خپلو شاګردانو ته زما د استنجا حالت دی یا زما د دسماتې حالت نو دا څه عیب نه دی. دا دې لپاره چې هغې چا زده کړي چې زموږ استاد او دسماتې کې داسې لرې لاړ او جوړ ځای کې کېناست مثلا او په لوټو یې ځان کوچ کړه او د هغې نه پسې اوبه استعمال کړې نو داسې حالت یې که ځایي
د استاد د الکون د دې پیغمبر مبارک نقل کوي نو دا د آداب خلاف ورزي نه دا د تعلیم او تعلم د لپاره پکار دي ضرورت چې داسې وشي او بل څه معلومه شو بل د مسنونیت د درې قرآن معلوم شو ولې دا پیغمبر مبارک په دې التمستی ثلاثه احجار انا شابه ورته د مسائل معلومه التمستی ثلاثه احجار نو التمستی احجار نه وای دې ثلاثه معلومه دي چې مسنون دي واجب ده نه چې کته په توګه وکړه او ثلاثه مسنونیت معلوم شو او بل څه معلومه شو استنجاء بالاحجار دا پکام پیغمبر مبارک استنجا کړی په چا باندې رات شو په فرقه زیدیه شیعه بیا دي هغه استنجا به احجار قائل نه دي دا استنجا به احجار شو ما تاسو ته په نو ویلو ما وی کړه نجاست د موضوع او درهم نه زیاتی نو تقلید د نجاست راځي بیا به استعمال کی او که نجاست د درهم نه کمو نو بیا پوره مکمل ازاله وسره راځي او که معمولی کشف پاتې وي نو هغه اعتبار نشته هغه عموم بلوا ده خبرونه څه ده کنه هغه عموم بلوا ده هغه اعتبار نشته دا اکتفا به احجار شو رد په فرقو زید یو د شیعاګانو راغی او اکتفا کوي د احجار وطن نه کې جلوس ته بیا به استعمال کړي او په به نه استعمال کړي دا ګرم شمیر مسائل د دینه معلوم شي اوس بناشو مولانا صاحب دا حدیث مستدل شو د چا لپاره د امام ابو حنیفه او امام مالک لپاره ولې د رسول الله مبارک اتباع په توګه باندې وکړه نو تاسیس واجب نه دی واجب د امکان به مختلف اوس قال ابو عیسی دې سره غرض د امام ترمذی سره بیان د استراب دی چې په دې سند کې دوه استراب دي د مخکې وروسته وهكذا ومذكرني جسم ابو اسحاق نقل ابو عبيده وابو عبيده عبد الله بن مسعود هكذا كده اشاره شو روى قيس ابن الربيع قيس ابن الربيع سلطي اسدي كوفي اسدي د بنو اسد قبيله سره تعلق لري او ټول جون د اخر کې کوفه کې د کوفي وته وي او علماء دي يتغير حفظه بآخرة يو آخرت تهديد الدنيا دي يو آخرة وفتحتين آخر مرصبي دي لا محدثين استلالا من قيس عمر لا حافظة آخر عمر کی گڑا ولا شیخ آخر عمر کی حافظة گڑا ولا شیخ قيس بن ربيع اسدي كوفي انا نقل دي حديث ابو اسحاق ورسول الله وقت ابو اسحاق استاد کو مولانا پورا توجہ استاد کو وقت ابو اسحاق استاد کو ټول بڑا سره ابو عبیدہ او ابو عبیدہ استاد کو عبد الله بن مسعود مدته کې ابو اسحاق نقل کړي ابو عبیدہ او ابو عبیدہ د خپل پلار عبد الله بن مسعود نه نقل کړي نحو حدیث اسرائیل دا نحو مفعول به روا لپاره روا قيس نحو حديث اسرائيل نحو کې مفرق کړو چې الفاظ جدا او مفهوم کې مشارکت وي وقت اسرائيل نقل کړو ابو اسحاق نو دا ابو اسحاق شپږ شاګردان دي مولانا نو اسرائيل نقل کړي ابو اسحاق عن ابي عبيده عن عبد الله او قيس نقل کړي عن ابي اسحاق عن ابي عبيده عن عبد الله بشان دا حديث اسرائيل کې الفاظ کې فرق ته مفهوم اقل وایو دا ابو اسحاق سو شاګردان ذکر شو یادوم در باندې یو اسرائیل بل څوک قیس الله اکبر سو شاګردان ذکر شو څوک اسرائیل او قیس او دواړه د ابو اسحاق نه پس د عبد الله بن مسعود په میاس کې واسطه څوک ذکر کوي ابو عبیده یاد شو اوس مخکې وروا معمر وعمار معمر حالات مخکې دي شوی او عمار ابن رزيق ابو الاحوص ابن رزيق عمار ابن رزيق را مقدمه دخان را مقدمه رزيق ابو عمار كنيه ابو الاحوص كنيه ابو الاحوص او ستاري مدا معمر او عمار ابو اسحاق نور دو شاګردان دي ورا معمر او عمار نقل کړي ابو اسحاق لك اسرائيل او تاسو دې نقل کاو عن علقمه عبد الله ففرق دوی شوی څنګه شو اسرائيل او قيس دا ابو اسحاق او دا عبد الله بن مسعود ناس کې واسطه سو کړونی ابو عبیدہ او معمر او عمار
عمار واسطه څوک راوړي؟ القمه. نو دلته کې دا یو اضطراب شو په تعین د واسطې کې. یو اضطراب شو په چا کې؟ په تعین. نو بیا هم چې اسرائیل او قیس دا ابو اسحاق او د عبدالله بن مسعود په منځ کې واسطه د ابو عبیده راوړي، او معمر او عمار د ابو اسحاق او د عبدالله په منځ کې واسطه القمه راوړي. تعین د واسطې کې چې القمه د ابو عبیده دا یو اضطراب. وروى زهير دا پنځم شاګرد ابو اسحاق دی. زهير لوی محدث دی، لوی محدث. انا قلت ابو اسحاق عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه الاسود بن يزيد عن عبد الله بن مسعود. دلته کې د واسطه بدله کړه او دوه واسطې یې راوړي. سره یې راوړي دوه، یو عبد الرحمن ابن اسود، یو د هغه پلار اسود ابن یزید. نو واسطه هم بدله شوه شابسې، او واسطې څو شوې؟ ګوره مخکې او دلته څه فرق شو؟ مخکې هغوی څلور واو یو واسطه راوړه، هغې څلور واو یو واسطه راوړه، او دې دوه واسطې راوړي، یو عبدالرحمن، یو د هغه پلار اسود ابن یزید. دوه راوړي. نو واسطه بدله هم شوه. لومبو واسطه ابو عبیده راوړه، وروسته دوه کسانو واسطه القمه راوړه، او دې بله واسطه راوړي. نو واسطه هم بدله شوه او دوه راوړي. نو یو اضطراب په څه کې شو؟ په تعین د واسطې کې. چې واسطه القمه ده، ابو عبیده ده، عبدالرحمن د کم یو دی. او بل اضطراب په دې کې چې واسطه یوه ده، لکه هغه څلور واړه راوړي، او که دوه دي لکه دې راوړي. وروى زكريا دا شپږم شاګرد ابو اسحاق دی. زكريا بن ابي زائده دم سخراوي عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد. دوم عبد الرحمن بن اسود بن يزيد بخان. الله اكبر. عبد الرحمن بن اسود بن يزيد المقدري لكتب نسبته عن عبد الله لك عن ابيه نوي، لك عن ابيه نوي. نواسطه يا ولا اوس په بیا وایي میوزن داول اختلاف دی په دې کې تعین د واسطې کې. نو اسرائیل او قیس واسطه ابو عبیده راوړي، معمر او عمار واسطه القمه راوړي. زکریا دا وسطنۍ راواله، زکریا واسطه عبدالرحمن ابن اسود ابن یزید راوړي. ٹھیک شو خبره؟ نو تعین د واسطې کې اختلاف. بیا دویم اختلاف په دې کې دی چې واسطه یوه ده که دوه دي. نو دا پنځه واړه واسطه یو ذکر کوي، او بله زهیر څو واسطې ذکر کوي، دوه. یو عبدالرحمن بن پلار. وهذا حدیث فيه اضطراب، مراد الجنس اضطراب دی. نو اضطراب سندي دی، خو دا دوه اضطراب دي. ما پرې پوه کړئ. دا خو د اضطراب ثابت کړ. قال ابو عیسی ورد دلیل نصري دفع الاضطراب في طريق امام دارمي. دفع الاضطراب في طريق امام دارمي. قال ابو عیسی سألت ما سؤالك عبد الله بن عبد الرحمن في امام دارمي. هذا بمشكات كبير رواه الدارمي. سألت عبد الله بن عبد الرحمن، قال عبد الله بن عبد الرحمن امام دارمي تقول اي الرواية في هذا؟ كم رواياتنا في هذا فالإضافة إلى أبو إسحاق أصح أراجح. نقول ذلك البيع اختلاف راجح. كم يوم راجح؟ أي روايات في هذا فالإضافة استنجاب الحجرين أبو إسحاق أصح ولم يقض فيه بشيء. أخذ كيف فيصل ونقرأ فأسأل سكوته. وسألت محمدا لا دفع الاستراق في فريق الإمام بخاري. وسألت محمد بن اسماعيل امام بخاري مراد. ما سؤال الامام بخاري عن هذا الاستراق. مراد الاستراق دفع الاستراق. الاستراق ان يكون كدفع فلم يقضي فيه بشيء. اغم سفيسر ونقرا البتيو خبر ذا وكأنه رأى وياك امام بخاري اعتقاد لري. روايتنا مراد رواية بسولين رواية قلبي. هذا اعتقاد لري. حديث زهير ابو اسحاق عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه عن عبد الله اشبه بالصواب. لکه پوهیږي هغه او دا هغه په دا راجح دی. ولې دا راجح دی مولانا صاحب؟ ځکه هغه په بخاري کې دا سند راوړی دی. بخاري کې عمده حدیث راوړی دی خبر حجرین وألقى الروسة او سند ولا زهير ولا نقل کړی دی.
وده امام بخاری پر اس کمی اور راجح کے مولانا سے ہوا ہے ظہیر والا وقلی اگر بولنے کا وده السبب اغدا تعلیف دا معلومیگی اغدا فعل دا معلومیگی کہ بخاری کے دا سانا دا اڑلے دا معلومیگی راجدہ اور تراجح ہے اور نور کو تا معلوم دکا جماعتی تفوسو کرد استعراض نو دا ظہیر اگلی کے سورا بیان دی جو دی جو عبدالرحمن دے یا ابلاغ کے اسود دے نقول کہ فیصلہ نہ کا پخلی وکأنه کأن ذکر کی پخلی فیصلہ نہ کرے طرز عمل نے معلوم نہیں کأنه طرز عمل نے معلوم نہیں کہ کأن اور گویا کہ امام بخاری کا انتقاد لدى حديث الزهير عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه عن عبد الله اشبه بالصواب ووزعه في كتابه الجامع لو بكيز مقدر هم إذ وزعه دي دليل شو إذا وزعه لك إخوة لإمام بخاري هو دا حديث الزهير وقل كتاب في جامع دي إمام بخاري وعلى جامع الإمام بخاري خلاص شو خبرا نصر امام دارمی کو فیصلہ ونکلا یاد ساتا امام بخاری فقلی غد ونکل وداقت طرز عمل نمالومی کی کہ کم یوداقت پر نسبان دے راجح دے اور وہ تفقہ ذکر جماعت تکوزو نہ ہوئے زہیر والا راجح دے اور وہ طرز عمل نمالومی کی زہیر والا راجح دے شابہ سے اذ وضعه فی کتابی الجامع اس اصح شیء ترى امام ترمذی رسول اخبر رہے ذکر کہی دفع الاستراب کی پخپل رہے سارا وایا دفع الاستراب کی کیا سارا پخپل رہے ندیبا اوجد اسرائیل مضبوط تے ماتا جو اللہ دیبا کمی بتا دیئے ولی بداغا مطابق اشتاچے قیس تے وقتی دیر شو کنا داغا مطابق کجسون تے قیس ابن ربی دیر دیوئی وہ اصح شئے اصح دا حدیثنا شيئنا مراد جنس الشيء ولا أصح حديثنا قال موسى مقدر كفا قال موسى وأصح شيء أصح حديثنا في هذا فليباق في بني الزمان حديث إسرائيل أو رقيس أبو إسحاق وأبو إسحاق نقل إلى أبو عبيدنا أو عبد الله بن مسعود لأن سبب لا يشوش يو دليل ذلك في إسرائيل أبو إسحاق فشاگردان کے پٹول کے مضبوط تھے یو دلیل ایسا جو شاوہ کہ اسرائیل کا ابو اسحاق شاگردانوں کے ٹولوں کی مضبوط تھی یو دلیل لأن إسرائيل لك إسرائيل أثبت واحفظ بحديث أبو إسحاق من هؤلاء الخمسة اللي دون دي مضبوط لي يو دليل إسرائيل أثبت أو أحفظ يومنا هذا مضبوطة دي أثبت حديث أبو إسحاق أبو إسحاق من تذكرت روايات نقل من هؤلاء الخمسة ذرفين دون لا يوجد دين الإسرائيل إذا إسرائيل متابع موجود لجاغة سلطة قيس على كذلك سلطة بين رأيه ليو أصبح شاگردانو کی مضبوط شو لا يوم قرينا اور دين وتابع متابعات كل يهود إسرائيل على ذلك فدي حديث قيس ابن الربيع مطالعه موجود ہے ولی اسرائیل استاد ابو اسحاق داغو استاد ابو عبیدہ داغو استاد عبداللہ بن مسعود اور قیس استاد سوکشو دا ابو اسحاق داغو استاد ابو عبیدہ داغو استاد عبداللہ بن مسعود نو دا اسرائیل مطابع شو داول پر مکی گمان پوچھو کہ دے متفرد دے نو بیان میں تتبع و پہلے تتبع کا اعتبار ہوئی نو مرگر میں پیدا کے قیس تھے نو اسرائیل متابع شو ایسے مطابق اور مطابعات پر سند کے ابو اسحاق کے شرکت رہے نو مطابعات تامہ وطا رہے تابع مطابعات پر ضرور لدے اسرائیل پدر سند یا پدر حدیث قیس ابن الربیع سو دلیل شدوا دل محورت سوئی ما ترورا لمن دے وإمام مخي أبو إسحاق فشاگردانو کے سفیان ثوری نے نقل کوا عبد الرحمن بن مهدی وی لگلان کوئی کا عبد الرحمن بن مهدی وی محدث تھی اوئی وإمام مخي أبو إسحاق روایات داخل شاگرد سفیان ثوری نہ ہوئی تھا وہ شاگردان ابو إسحاق دن مضبوط شاگردان وإمام رنبی ابو إسحاق و شاگردانوں کے بچائے اعتماد گوایا سفیان ثوری اغنى من وجه إسرائيل منذ شاگرد را تبلو شو کنا
او شاګردانو د ابو اسحاق کې نو اوس د اسرائیل نارولم سفیان من پرېښو او وجه سره وینور د ابو اسحاق روایت نیمګړی وروړي او اسرائیل پوره تام وروړي اسرائیل پوره تام وروړي دې څه دلیل شو دی وسو امام ترمذی وایي او سمعت ابو موسی قال ابو موسی فكيلا دندري دلیل قال ابو موسی امام ترمذی وایي وسمعت ما اوريدلي ابو موسی صوت محمد بن المثنى يقول غير سمعت عبد الرحمن بن مهدي ومحدث لنا وريدلي يقول عبد الرحمن بن مهدي سوي ما فرقني نبي فرشوي لمانا الذي أرحلت على فرشوي نبي فرشوي لمانا الذي أرحلت لنا فرشوي من بيان الذي مانا في يدي من بيان الذي يا حديث سفيان سوي أبو إسحاق مدي ما هو محكدا رشتل دانا نشتل فوت إلا مگر كلا فوت شو سفيان عن أبي إسحاق ولا كلا فوت شو لما اتكلت به كلا ما بروسوك فلحديث فإسرائيل بارده وصار لك فوت شو ما فاتني إلا يقضى يقول ما فاتني إلا دا أبو إسحاق فشاگردانم كده سفيان وده سري رواية ما نفوت شو فشاگه وجه نفوت شو آيا كما تا إسرائيل ملو كده أبو إسحاق شاگردانم كده لأنه لك إسرائيل كان يأتي إلى تلك به فلحديث أبو إسحاق أما جابر وسمعت أبو موسى قال الترمذي سوي ما أبو موسى ولد محمد بن المثنى أقول سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول عبد الرحمن بن مهدي هو شخصيته ونبي فرشوي لمانا الذي ترى حديثه فرشوي لمانا في حديث سفيان سويد أبو إسحاق إلا أن نبي فرشوي فدي وجه إلا ما اتكلت به فدي حديث جاء الذي أبو إسحاق حديث أبو إسحاق وإسرائيل جمعت ماله لأنه إسرائيل كان يأتي به التامة مگر سو خبر ذکر سو دلائل مولانا سے ترے کم کم شو یو آغا اثبت و احفظ دے دویم سوی مطابع موجود دے خیر اور دریم سے شیرے جنہیں کام روڑی کام دا ابو اسحاق حدیث روڑی سفیان مدر وجنہ پریشہ عبد الرحمن بن مہدی ہوئے ہاں اس سرورم مستقیم اس تا امام بخاری سرین معلومی کی کم یا وابسا دیوایا دا زہیر راجع دے نفاہرات کرے قال أبو إسحاق وزهير في أبي إسحاق ما كان تدرج كملك في راشي شاگردان تمرادي زهير في أبي إسحاق وتلاميذ أبو إسحاق ليس بذاك ما يريد قصد فوائد السورية ليس بذاك القوي ليس بذاك القوي لغة إشارتي دائما من الاسترارة يتكلم ليس بذاك الإيمان ليس بذاك القوي دمر قوي نلك حجة في قائم شيء ليس بذاك القوي ثم قوي نلجه حجت पे कायम شي نو زهير په شاګردانو دا اصل زهير کو څه ترې دا امام بخاري پر رد کړي امام بخاري پر رد کړي زهير په شاګردانو دا ابو اسحاق ليس بذاك القوي ثم قوي نه قابل اعتماد نه لأن سماعه لدى سماع زهير منه ابو اسحاق من اخر اخر وقت اور آخر وقت دا ابو اسحاق حافظہ کے لئے نقصان راغلی آخر وقت دا ابو اسحاق حافظہ کے سرا غلی نقصان راغلی لأن سماعه لك سماع رچا وایا لزهير من رچانا ابو اسحاق من بتأخر آخر وقت سمعت احمد بن حسن امام ترمذی وی دا سمعت دا قال ابو اسحاق امام ترمذی وی سمعت مولوی دا احمد بن حسن يقول أبو سمعت أحمد بن حنبل يقول أحمد سوي إذا سمعت الحديث عن زائدة وزهير وتترك حديث زائدنا ومريك يا زهيرنا فلا تبالي فهو مساكا ألا تسمعه من غيرهما إذا كنت شانه ومريك ذكر الشيطان به فلا تبالي فهو مدرى يتبعون إذا حديث غير زائدة وزهيرنا مگر حديث أبو إسحاق قال اعتماد فدي ضعف مكوان ولكن فيه ولا معنا سيرو لكن الدوار كده ابو اسحاق نه نقل کې کوم وخت کې کوي وایا واخر وخت کې کوي او اخر وخت کې ابو اسحاق په حافظه کې فرق راغلی
ज़ाहिदा और ज़ुहैर से कम रिवायत के जो कुछ चाला करे वो नरक सवा के उनसाले खुदा को इस्हाक रिवायत पर दिल न कर ले कोई बना कर ले शाबा ذكري كم وقت نقل كي آخر وقت إذا أبو إسحاق حافظ كده مودي نقصان إمام ترمذي سواي إمام ترمذي وسمعت أحمد بن الحسن يقول أغلو سمعت أحمد بن حنبل يقول أحمد بن الله سمعت الحديث الرائع وغيرنا فلا تبارك ومن ألا تسمعون كتاب الله إلى حديث غير الله إذا وجدنا ولي فأبو الشقتان إلا مگر حديث أبو إسحاق بن قبل ذكر آخر وقت حافظ के नुकसान और भी आखिर वक्त नकल करे अबू इसहाक सोचते माता सोता वक्ती भी जरूर से हाथ वाला लिया थे अबू इसहाक और आबिद देवता बेड़ी नमी आमिर इब्न अब्दुल्लाह सबीरी याद होगा आमिर इब्न अब्दुल्लाह सबीरी हमदानी बस उस तसजलो को तकम तला जो है रिवायत इमाम बुखारी वाला रद करो और पछा बांधे एतमाद गवाया इसराइल वाला उधर भी जाता और इसराइल की सूरती माता गोरा अबू इसहाक और अब्दुल्लाह ने मसूद के वास्ते का माया वाला दाखिल तरजीह वाला कुछ रद किया उस आगा रिवायत रद की तरजीह पे पढ़ो के वाला उस जलो सारा की रद की विदा अबू उबैदा समाद अब्दुल्लाह ने मसूद नजर साबित नमन कदेश बेटू की जब मुस्तगल होता ना ये दो कराने बचे तो मुस्तगल की सुर बगे लगा दो कराने थोड़ा दे और क्या वाला नमन कदेश काबिल एतमाद नहीं उस पर रद की وأبو عبيدة عبد الله بن مسعود لم يسمع من أبيه يقول عبد الله بن مسعود من سمع نذكر من استراق في اتفق ولا إسرائيل رواية الترجيح والتوثيق أو غير أبو عبيدة واسطة نبي رد إذا أبو عبيدة سمع الأخبار مسابقة نجد منقطعه ومنقطع ضعيف أبو عبيدة سمعنا ذكر يقول من الذي معلوم मौलाना से इब्न में मालूम है आमिर खैर खलास और जहालत दनुम का नुकसान ना होते दलील में खल्क नमन नहीं मालूम देव तला बोला नमन नहीं मालूम जहालत दनुम नुकसान नहीं मौलाना से और दुनिया खलक मशहूरी वलकब मशहूरी जहालत हाल नुकसान दिला से करे बगैर वो ये नहीं कहना कोई ये ता बड़े कुछ नहीं खबर नुम नहीं मालूम नुमान आदम मालूमियत है इस नुकसान नदे माना नुकसान दार जदा हाल मालूम नहीं इससे कदे गैर इस्तिफा लवश्तक निस्ता अदालत तक निस्ता और ये मुहद्दिस के हाजत मालूम और उन्होंने तमाम खोजा या आमिर दिया आमल अब खैर होना वो कोई मजबूर उसी तो जहालत से मुनक़दा और जरहान नुकसान हाँ और कहते हुए समान लकड़ी नमाज़ तवक्की हुई कि रफ़लार दवाफ़ात वक़्त रसूल का और इमाम बुखारी पख्पल मराशिदी बखुई कि बिंजो का लुम अक्सर न तहम्मुल दे बुखारी के लोग जब इंसान द बिंजो का में जो हदीस नकल का वलीशी ये मतलब का ला सरे उसे उसकी जुदा न है The pinzo kalu Umar san da tahammul di padan barkule sila rasul kalu leka dawuka أو حافظ ابن حجر لكي يبلسوا كنا تشاكل المسكت أغوي هو أعلم بعلوم أبيه سوي هو أعلم بعلوم أبيه أو كتبه شيء ينظر إلى الولي والدليل يوصي حدثنا محمد بن بشار يشير قال حدثنا محمد بن جعفر يشير السقالي شعبة يشير السقالي عمرو بن مرة مشهور تابعي السقالي قال ما سألك أبو عبيدة بن عبد الله عبد الله بن مسعود تدوينا هل تذكر من عبد الله شيئا؟ سألت الأخبار عبد الله نسشور تياتي قال لا نبيات نبي أخبر لي لماذا الأخبار سنديات؟ الحديث منقطع
ما جوابونه درته شروع کړی دي. یو جواب مې څو که د پلار د وفات مخکې څو کالو 15 کالو مسند حامل دی. دویم مې په حافظ ابن حجر حواله درکړه چې شافعي المسلک دی، هغه هو عالم بعلوم حدیث. او درېیمه حواله وره طبراني موجم کبیر کې مضبوط سند دی. اصل وایي ابو عبیده نه چاته پوښتنه وکړه چې تا ته د پلار نه څه اورېدلي دي؟ نو قال سمعت من عبد الله اورېدلي دي. اوس به څه کوي؟ طبراني موجم کبیر کې دې په خپل اقرار کوي، دلته وایي نه دي یاد راته، هلته څه وایي؟ سمعت من عبد الله. نو ګوره نافي او د مثبت په منځ کې تعارض راځي، مجرد ترجیح ورکوو مثبت راځي. بیا اورېدلي دي دلته یاد راته نه دي، هلته یې اورېدلي وي. لاړې د ده خبره محتمله شوه. لا دلته یې اورېدلي مې نه دي، هلته څه وایي؟ چا به اورېدلي دي، د ده خبره کې احتمال راغی. نو زه به دې نه لاړ شم چې د پلار د وفات مخکې د 2 کاله دی او حافظ وي او عالم بعلوم دی. یو څه دي که نه؟ نو ما جواب خو د دې جواب نه به وروسته پرېږدو. دا منقطع نه شو چې د 2 کالو د پلار په وفات وخت کې دا منقطع نه شو حافظ وي او عالم بعلوم ابيه. دا منقطع نه دی. دلته خو لا اذکر ما ته یاد نه دي، خو په طبراني موجم کبیر کې په سند صحیحه کې دلته رسېدلی دی. هلته وایي سمعت من عبد الله. ما د پلار نه سمع کړی. تعارض خو پکې راغلی، قولی هم کوي که نه چې سمع کړی ده او که نه. خو زه به تاسو یې بله خبره کوم. زه وایم چې د زهیر هغه مضبوط دی. کوم یې مضبوط دی؟ زهیر. هلته څو راویان دي مولانا صاحب وایه؟ دوه کم دي وایه. یو عبدالله ابن یو عبدالرحمن ابن اسود ابن یزید او یو افلاق اسود ابن یزید. دویم چې حق مضبوط دی. اوس به غږ کېده د هغې دلایل درته وزویم. ذهب الدلائل إن شاء الله العزيز. مولانا سے دوی دلائل برات اجمالی ہوئے ما بس بات کرو. د شافعی او د احمد دلائل هغه د کوم کې درې کاندي ډېر روایت یې نه. د شافعی او د احمد کوم دلائل مولانا چې کوم کې جوړلې درې کاندي عربي دلائل او زبد جواب کوم بلا محمول فعرف او عادت عرف او عادت کې څو کاندي خلک استعمال دلائل ما سرشتہ کہ عرف و عادت اور یا مجھے مسئولیت معلوم کم دلتے پر 2 کا اتفاق با انت طریق والی رسول اللہ مبارک نظم احتسو اما کہ دا طریق کانی مسنون دی واجب نہیں چکموں کی تدریو کانو ذکر دی دور تصوی اما مسنون دلائل او تو مسئولیت بجا رہا ہے بلی مسنون ورطا ہے سوار ہوتا ہے او یا بے محمول کم فعرف و عادت جورف و عادت دخل سوکان استعمال ہے عمومان دے کم باباجی خبر کولا بدارلوم دیومان کے کہ کم رٹے صفا کو لے گیا نا سعودی دا ویرامن دے کری کہ پختون مولا استنجا پلے کے لیے او دسواتے کرے چلے کرے پختون طالب استنجا پلے کے او دسواتے کرے پختون طالب چلے وائے خلقو دے خواہشی پختان بولی شہر بدلیل راسا کہ پختون ہم دیوتا ہے اگر ایسا دلیل دے ویدری لوٹے پہ پردی دے ویدہ لوٹے پنجابیان دے استعمالی دا پختان استعمالی پنجابیان لوٹے دے استعمالی اور دا لوٹے دے استعمالی دے استعمالی دے گئے کہ پختون اور ویدری پردی دے دینا معلومی کی چھے امینہ دے طالب دے دینا معلومی کی چھے حدیث عمل کرے دے دا طالب دے اور دا امیسہ وینا دے نبعان اور اگر سوکان استعمالی ضرور دے دریوڑی اس علماء دلائلو کے اندر پتر لگی رنبے کے لیے زمان ابو حریران سران ہوتا رنبے حدیث زمان حضرت ابو حریران دے من استجمع فلیوتر سوچ پکانو دانو کے استجمان نا استعمال لکانو دا جمرہ کو دے من استجمع فلیوتر سوچ پکانو دانو چاہی
कान इस्तेमाल पूरा देखिए सुनाने तंजील इस्तेमाल मन इस्तजमर फल्यूतिर मन फ़अल फ़क़द अहसन व मन ला फला हरजा मन फ़अल फ़क़द अहसन व मन ला व ईतार तसवई फल्यूतिर हुए मालूम है कि ईतार मुस्तहब है फल्यूसल इसमें कितने रवा बल्कि सभी बोलाना से वाया और अगेर का वाजिब न हुआ मन फ़अल फ़क़द अहसन व मन ला फला हरज मालूम है कि अब इतार पदे में तस्लीम से बचेगा इतार यो कान से मालूम तमय द्रे तमय बिंदो तमय वो तमय पता लगी कि इतार हम वाजिब न ले तस्लीम से पदे में कह रहा है हम वाजिब न शो मसनून शो मुस्तहब शो इतार मन फ़अल फ़क़द अहसन इतार व मन ला इतार उनको और इतार उनको इतार ना क्या ब्रेम से इस्तेमाल हो रहे बिल्दम न शो वो न शिया दो शिया सलूर व मन ला ज़माना शबा इतार जितना पिछो आम जितना पिछो फजमन के खास में बिकेगी इंसान निष्ठा मदरसा के मुझे इंसान नहीं तारीफ बन हैवान निष्ठा मदरसा के मुझे हैवान नहीं इंसान बन नुमान ला इसो कीतार ने कीता सब यो इस्तेमाल ने की दरेमो ने की बिज़मो ने की उवमो ने की नहमो ने की बल्कि ताके हो की न फला हरज मालूम है कि ना इतार वाजिब न है और दाई पदे में तस्वीर से वाजिब न है दा हदीस कम है अबू दाऊद के इब्न माजा के दारे खुदनी के शावा इब्न माजा के अबू दाऊद इब्न माजा दारे खुदनी हाकिम पर मुस्तदरक के मरौड़े में सुनन कुबरा द बैहक़ी के मिले हवाले नजर का सुनन कुबरा द बैहक़ी के मिले तहावी के मिले सहीह द इब्न हिब्बान के मिले मुअज्जम कुबरा मुअज्जम कबीर द तबरानी के मिले तुम हवाले अबू दाऊद इब्न माजा शबा दारे कुतनी सुनन दारे कुतनी हाकिम पर मुस्तदरक के सुनन कुबरा द बैहक़ी तहावी इब्न हिब्बान और मुअज्जम कबीर द तबरानी के न पड़े बांधे ये एतराज वाले देगी वे सनद के हुसैन हिब्रानी हिब्यानी दी हुसैन पसवार सराहा हुसैन हिब्रानी हिम्यरी हुसैन हिब्रानी हिम्यरी पर सनद के ने और हाफिज इब्न हजर व तक़रीब के वक्त मजहूल हुए हाफिज इब्न हजर पर तक़रीब के वक्त मजहूल और ज़हबी मुतवल्ला युरफ़ु को मीज़ान अल-इअ्तिदाल के हाफिज इब्न हजर पर तक़रीब के वक्त मजहूल हाफिज इब्न हजर तक़रीब के वक्त मजहूल हुए और ज़हबी किताब मीज़ान अल-इअ्तिदाल हम ला युरफ़ु हालहु जब जवाब हो जो खुदा के इमाम अबू दाऊद की सुकूत करे जो जवाब दा कि इमाम अबू दाऊद पे से करे नो को मजरूह पे खामा खजर हकल तो करम मजरूह है बजर हकल चाहे सुकूत को दा दलील के दासरे से करे जिसे कने में खामा खजर हकल दोयम से जेरे इब्न हिब्बान हदीस सहीह हो है صححه ابن حبان और ज़हबी और तलखीस المستدرक के तलखीस المستدرक ज़हबी किताब है बा हवाला दर का वो किताब वाले शरीबा के जरूर हम हवाला दर को तावी ज़हबी में लाए और रखोगा तावी ज़हबी से भाई लाए और रखो मुफ्ती मोहतरज़ भाई मारा हवाला दर का ज़हबी किताब तलखीस المستدرक ज़हबी किताब तलखीस المستدرक और किताब अल-अशरिबा कुबरा अगे की दर रिवायत सहीह है
उससे तवे ज़हबी पर मीज़ान के वही जलाए और फहालू मासूवे कि ज़हबी पर तलखीसुल मुस्तदरक पर किताबुल शरह जो किताब में करता हो दरवाज़ करो सही है वो तभी और तावे हाफिज इब्न हजर और तमजूल भी तकरीब की लिए पाए तावे हाफिज इब्न हजर पर तकरीब की तस्वीर दी मजहूल व तबी हुसैन ने मेरी ता फतहुल बारी के हाफिज रवल हसन व तबी फतहुल बारी के दर्दा रिवायत हाफिज इब्न हजर रवल से व तबी हसन हसन और दरों ने खस्ता जवाब बता रखा ذكر ضعيف شيء معلم علم متابعين ذكر كده انا مضبوط متابعين وتنور علامہ عینی بشرح البخاری کے علامہ عینی بشرح البخاری کے دتے حسین حمیری بڑا متابعات ذکر اور سے قال خدا زمان میں دلیل ذ په اعتراض وکړ حسین حمیری ضعیف دی او حواله په حافظ او قومه په حافظ په فتح الباری کې متحسن ویلي او حواله په ذهبی ور په میزان الاعتدال معروف هم ذهبی کتاب الشربا د تلخیص المستدرک کې عدد تصویر صحیح وي او عینی ول متابعین ذکر کړی ها زور زمان بین دی دا ویو انصاری دی قال أبو أيوب الأنصاري سوي أبو أيوب الأنصاري قال سوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تغوط أحدكم شقائق دلو دسمات للاشي أستاذ فليمسح بثلاثة أحجار إذا تغوط أحدكم شقائق دلاشي أستاذ فليمسح بثلاثة أحجار فليمسح بثلاثة أحجار فإن ذلك طهور يا كافيه لفظ مراغله كافيه لفظ مراغله كان ذلك كافيه أو فضل رواية كان فإن ذلك طهور إيه مولانا بالتدريك عن ذلك الذين سمعوا فإن ذلك كافيه يا طهور دين الصفا معلوم شوا إذا تدريك عن فرض واجب نري تباب كفاية ما فيلو كنا كم كتير أغلى أغلى ما تجانا خلا ده كفاية فإن ذلك كافيه داود كافي فإن ذلك طهور وتولى كده كده تري واجب تري في نمبر مبارك ولا وجه ذكر في كفاية وما يوجد ولا كتابه كده نشتا هو هنا جلوه دسمات في نزيل الله سالس تري كاري يوسي أصدقاء سنة تقصكم وعورك وعادت في جم سرير جلوه دسمات دي وعلو سرطي كده جتسلو کی او کسب نہیں جلوه دسمات کی وعلو سرطي جلوه دسمات کی خاما خاو سرواڑا کی دخاما خالق الویما تاسو را تقصکم لا تاسو جلوه دسمات کی وعلو سروی کے نہیں لگ بھئی خاما خاما تو چترے کانے لیا اڑل خود بسکاو داپا ورطون لے استعمالی کی کلمی لے استعمالی کی کوالا بول کو بیا ٹھیک ہوا لیکن داپا غائب تے تنوتا دے غائب نفل دے ندرے کانی لو بچالا واقع وصول دوزو آیا زمان لے جواب تو رہا پیدا ہے اندر کارونا دوری سو پکار دی شافعی او احمد بن المان دے شپک پکار دی درې د کوټی د پاره او درې چا د پاره شپک پکار دی شپک کانی پکار دی سو شپک پکار یہ بدرے والا کو پوچھ کے او بدرے والا طرح کا جواب بتاؤ لگے کہ اگے کوئی تصدیق نہ ہو تو پارا
او وقفه واجب دي او تسديس تغټ وخت لپاره واجب دي نو دا خدري دوړ لپاره شي نو خامخا یو لپاره استعمال کې دوه لپاره استاد دې ته کوم دی دا زموږ دلیل درې کار یو چې دوه کار کوي نو زموږ دلیل یو دی چې کافیون فضلاله دا د کفایت نه فرض نه دی طهور عموما په پاکوالي راځي باندې کفایت نشو فرض واجب او دغه چې غایب دي او درې وړي نو درې واړه کداوی او د سماج جوړ کوټي سره وسه نو څه کوي درې د عائشې صدیقه روایت ته وکړه دا حدیث په کوم ځای کې ولاده موجود طبرانی موجم کبیر کې طبرانی موجم کبیر کې بل ورپسې د عائشې صدیقه روایت ده قالت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حضور پاک فرمائے دی اذا ذهب احدكم الى الغائط والغائط بیا له دسمان دی اذا بال نوای اذا ذهب احدكم الى الغائط له دسمان دی لذي فليذهب معه بثلاثه احجار فليذهب معه بثلاثه احجار يستطيب بهن ذات بپاکی فإنها تجزئ عنه دا درې کافی کی ور پتہ لګی دا چې دا درې فرض واجب نه دي دا باب د کفایت نه علت خپل ذکر کړي ان رسول قالت عائشة صديقة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا ذهب احدكم الى الغائط إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليذهب معه بثلاثة أحجار يستتيب بهن لاند بپاکی فإنها تجزئ عنه دعوت کافی کیگی پتو لگی دا چیزا دریکان فرض واجب نری دا چار باپ نے دیوایا در کفایت دا حدیث دار قطنی کے لیے بھی صحیح ہو او بتا دے چلویو تسبات دے درے یا وسا نو پتہ لگے کہ درے میں استعمال ہے پر چار پارا دوار پارا دا سسٹم جو پر کوٹے تسبات لگے او دو چار پارا استعمال شي دروي دا حدیث دار قطنی صحیح شو او ابو داؤد ابن ماجہ کے دار قطنی کے لیے صحیح ہوئی اور ابو داؤد ابن ماجہ کے سرورم دلیل ملکا من استطاب بثلاثة احجار من استطاب بثلاثة احجار یہ بدرم کام ذات پاکی من استطاب بثلاثة احجار ليس فيه درجية من استطاب جاهزان پاک بثلاثه احجار بدریو کار من استطاب بثلاثه احجار ليس فيه رجيع رجيع پکینی نو کان له طهورا کان له پتو لگیلا چې دې سره عموما پاکواله راځي كان له طهورا ولي پیغمبر مبارک ذکر ہے وذا كان له طهورا ضرورت هنو مخکې من استطاع راغی نو د حدیث معلومه کیدا چې دا دریم کار باندې غالبا پاکواله راځي په دریم کار غالبا سره راځي پاکواله راځي ها دا په کوم ځای کې ابن ماجه ابو داود کې او مولانا شیخ زمون پنځم دلیل حدیث تباب دی یا اخذ الحجرين والقى الروصة اخذ الحجرين والقى الروصة اخذ الحجرين والقى فشاد لي شوف تمام
ودو اکتفاق اس پدی دی درے اعتراض کئی سو گئی خوش بنا گنبی ہو پہ بے حقیق اعتراض کرے گنبی پہ اعتراض کرے بے حقیق اغوی بی اوردہ احمد والبيهقي أورده أحمد والبيهقي والدارقطني بيهقي أورده دارقطني أورده أم أحمد بن حنبل چا لندن کے واچوا احمد بيهقي دارقطني چانا نقل گئی عبد الرزاق نا چاوا چانا نقل گئی عبد الرزاق نے نقل کی معمر نا عبد الرزاق نے نقل کی چانا معمر نا معمر نے نقل کی ابو اسحاق نا ابو اسحاق نے نقل کی علقمہ نا علقمہ نقل کی عبد الله بن مسعود نا سمے ہوئے احمد بيهقي دارقطني سومه ہوئے وہ احمد بيهقي دارقطني جانا نقل کی عبد الرزاق جانا نقل کی معمر جانا نقل کی دا سبعینا ابو اسحاق اگر جانا نقل کی القمنا اگر جانا نقل کی اگر کی اوٹر کے لئے جو فيه ائتني بحجر درم کانا ہے اگر کی اوٹر کے لئے ائتني بحجر درم کانا ہے علی او زیلعی اگر ویدہ زیادت ثابت ندے ہوئے ویدہ کا اذا علقامہ سماد عبداللہ بن مسعود ندے ثابت دا زیادت دا ائتني بحجر ندے ثابت ولی ندے ثابت شابا دکا علقامہ سماد عبداللہ بن مسعود ندے اشتشتا علقامہ دا عبداللہ بن مسعود ندے سمان اشتا منقطع دے اور مولانا سے نصب الرائے کے حوالہ در رمبے جل 217 صفحہ نوٹ کا رمبے جل 217 اگر چھ بيهقي ویلی چھ لم یس چھ ابو اسحاق اقرار کرے دے چھ نماز القمر سما ثابت ہے ندا ابو اسحاق ہم دا القمر سما ثابت ہے دا القمر سما دا عبداللہ بن مسعود ثابت ہے ندا نشور خبر او دا ابو اسحاق القمر ثابت ہے ندا چاوی دی بيهقي او حوالہ پچھا در قوما ونصب الرائد زیلعی روبیجن 217 صفحہ دوے میں تیرا سرے قدرے میں وقت وے بولے گا دوے میں تیرا سرے کہ ممکن دا چترین بے وقت ہے دروئی ممکن دا چترین بے دا پہ احتمالی خبر ہے تاسے جدے رکھا احتمالی خبر قدرے میں وقت عبداللہ بن مسعود بلوی کو کمانے قدرے میں وقت ہے دا احتمالی خبر رہا اور مولانا صرف اسیو خبر بلک قدرے میں وقت دا نلوے و دسباندی لگی نصوصی دونشو علکا دعا یو بول یو غائب بدرو بیا کرنے بولی بدرو کرنے کے یو کی بول استعمال ہے وایا کرنا یا دو بغائب استعمال ولاول خود ائتني بحجر زیادت ثابت ندے لیکن علقامہ سماد عبداللہ بن مسعود ثابت ندا او زیلعی بنصب الرائے کے بيهقي حوالہ ورکئی کہ ابو اسحاق کوئی جمادہ علقامہ سمع ندا کرے منقطع شو لہندا بھی کیدی شے وقتی ہوئی ویم کیدی شے نہیں وقتی کیدی شے رسے دے بات یمکنو کہ وقتی ہوئی عبداللہ بن مسعود کو پدا سند صحیح ابھی یوں کرنا اور درے خبرہ میں سوکا قدرے میں وقت میں دلیو دسمات دے لگی دے اور کوڑے وزارہ کی گی نو بیا استا استدلال کام نشو لکہ درے خدا غائب دا فاردان دا پکار دی اور درے دا بول دا فاردان دا پکار دی
او مولا صاحب درې مې اعتراض پیښلې اذا د زهير روایت ختم شو او د چا روایت ته ترجیح ورکړه اوس ډېر شکر دی دا اسرائیل دا وایي او بیا هم ته د زهير روایت ته ترجیح ورکوم وکړه اوس د زهير روایت ته ترجیح ورکوم زهير سوي انا ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه عن عبد الله لا غير الترجيح والقوم ولي يأخذ على المتابعين ليه تابع اسرائيل مطابق قيس थे ولا زهير مورا تبعنا اسرائيل مطابق سنت قيس وصور زهير زهير يوم مطابق ابراهيم ابن يوسف ابن اسحاق ابن ابي اسحاق شوف شو لك ابراهيم ابن يوسف ابن اسحاق ابراهيم ابن يوسف ابن اسحاق ابن ابي اسحاق هذا ابي اسحاق نصير ده قربان ده اعتماد دير جاته ابراهيم ابن يوسف ابن اسحاق ابن ابي اسحاق يوم طابع ده قرص عليه دوام صوت يحيى ابن ابي زائده عن أبيه يحيى ابن أبي زائدة عن أبيه عن أبي إسحاق يحيى ابن أبي زائدة عن أبيه عن أبي إسحاق موجب كبير الطبراني كده موجب كبير الطبراني كده دريم ليس ابن أبي سليم عن أبي إسحاق عليه ليس ابن ابي سليم عن ابي اسحاق ده مصنف ابن ابي شيبه كده باندې وی ویلا ليس او شریک کړي یو پکې شریک هم دی یو څو دی لکه شریک ابن عبد الله ویلا ليس او شریک هو کمزوري نه دي خدا قیس نه خري کمزوري نه ضعیفان نه دي خدا قیس ته مضبوط دي دائرة اليشوع ثم تابعين شو سلور كم إبراهيم ابن يوسف يحيى ابن أبي زائدة ليس أو شريك تو شركة دوام سوري إمام بخاري کے تم سند ذکر کر دے ہوا لنا شنا سند خط بخاري کے بحدثنا زهير حدثنا زهير عن أبي إسحاق وكيرو داري ناشتاني حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال أبو إسحاق وي ناشتاني قال أبو إسحاق وي ليس أبو عبيدة ذكره ولكن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه बोला लेकिन तस्वीर कर लेके वो उम्मीद नहीं नकल करे इसराइल वाला रिवायत दिखने दे दकेश वाला रिवायत दिखने दे गुड सभी इमाम बुखारी حدثنا زهير عن ابي اسحاق قال ابو اسحاق ليس ابو عبيده ذكره اگر نفع کرے اسرائیل تاغیر ترجیح ورکے اسرائیل اور دقیس نفع کر ليس ابو عبيده ذكره ولكن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه ولكن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه أنه سمع عبد الله لكن إسرائيل ده رواية صراحة ترديد نمبر 3 أبو إسحاق لويس سعيد هو المدرس لين ابو اسحاق لوی سړی د خدای لکه نو دا چې تا کوم د اسرائیل وغیرہ ذکر کړل نو هغه کې ټول ځان دي او د مدرس عامانه نه قبلي ابو اسحاق لوی سړی د مدرس دی او چې تا کوم روایت ذکر کړل د اسرائیل او د قیس هغه کې څه دی لکه عن د مدرس عامانه نه او د زهير په هغه کې تحديث دی هغه کې څه وی انا ابي اسحاق ليس أبو عبيدة ذكره ولكن عبد الرحمن لكن ذكر عبد الرحمن ليس أبو عبيدة ذكره ولكن عبد الله ذكر عن أنا بجي ليشتا
और इब्राहिम बिन यूसुफ आगे किससे थी आगे की थी हदसनी अब्दुर्रहमान इब्राहिम बिन यूसुफ के मुताबिक है आगे किससे थी हदसनी अब्दुर्रहमान आन बगी निश्ता अब सगोर मायनी होगा ना खबर लिखे तेरा वालेगा वितरे के इस्राइल मजबूत थे क्या तो इस्राइल ये रिवायत जो है बचाते थे इस्राइल ये रिवायत क्या बचाते थे तो है كان عبد الرحمن بن الاسود على ابي عيني لي يا هذا البخاري तो इस्राइल मजबूत थे उम्मे माना इस्राइल ने ये रिवायत जो है बचाते थे इस्राइल ने ये रिवायत क्या बचाते थे जो है عبد الرحمن عن ابيه हाँ और जितने कि इस्राइल पर जो है खौफ लेकर मती हो इस्राइल पर जो है सरे नबाद मुहद्दिसीन जो है तरजीह वर करे और قال ابو داود حواله لكم بذانا قال ابو داود عن زهير واسرائيل عن ابي اسحاق عن زهير واسرائيل عن ابي اسحاق فقال زهير فوق اسرائيل بكثير زهير فوق ابراهيم اسرائيل بكثير او عيني ربيجت 735 سفر عيني ربيجت 735 هو سبب بينزل السفر ما حواله لك और बाकी मिलता हदा जवाब अंदर से कि वो आलो बिउलूम नबीह उमर वकालो كان اخر بالفلس ده जवाब मशहूर वजवी और दलील देना सर नोट का कि قال रसूल जाबिर रिवायत इशारा जाबिर रिवायत है कि قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا استجمر احدكم فليستجمر ثلاثا اذا استجمر احدكم فليستجمر ثلاثا استجمار कही होता तो कहानी बगी वाली استجمر ثلاثا दूसरे कहानी के इस्तेमाल की दापा मुस्तद अहमद की ने सुनाने कुबरा दे बेहद के लेकिन मां जवाब देता हूं कि जिदा बात पर किफायत कलमा के दलाइल पे दे من استجمع فليوتر من فعل فقد احسن اغسل معارض دي نبذ تطبيقهم कि इनका वाजिब है ईतार मुस्तहब है तस्दीस मसनून दे और बल खल्लाद रिवायत थे अला अगे की दी इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا دخل احدكم الخلاء اذا دخل احدكم الخلاء فليستنجي بثلاثه احجار فليستنجي بثلاثه احجار طبراني موجب कबीर के तदे को यो जवाब दार कि हम्माद इब्न जअद रावी अजमा العلماء على ضعفه हम्माद इब्न जअद रावी अजमा العلماء على ضعف हम्माद इब्न जअद लेम सोए फर्ज किफायत और दरे में सोए दरबार शरीक जवाब हुआ कि दरे इस्तिंजाद दे और दरे उड़े नगोलम के वायतम के नदरे कम दे काफी के استدلال पुख्ता काम तो शो तो वो कौन द पार दे वायत द पार दे तो उद्वार उड़ रही है लेकिन उद्वार उड़ रही है तो अखोले जवाब से जो वटोलो के नजर होगा एकदम लेके मन फाल फकत अक्सर ला दे कम दे अखद अल हजरैन व अल और सरा है और कम दे किदरी तो अखोले जवाब बदल तुम जो मकसूद इनकार अफर और जे कम दे तस्दीस रागले दे तो मसदूर बे वाखल और जे कम दे इतार रागले दे इस्तिहबाब वाखल जमा बैन रिवायात क्या करो जी खबर बस तो कौन ओए जो खबर है कचरते कानिदू और यो काने बिया बसके या दो काने बिया बसके जाहिर पर यो चलो का जब मसनून अमल के चलदो के यो काने तरे महा जोड़का सुरमा दरे तो यो महा इलावल वाला को बुझता नबी दे महा का बिया दरे तस्दीस हुई या पिंजर माते जोड़का बेटा बामलिश और गलो दसमा देखे न जरूर न सुमा जोड़का दरे या पिंजर दरे महवाला जोड़का या पिंजर
لکه زموږ حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي وایي که سړی داسې مسلمانۍ ته ورغی یا هغې کې مخ قبلې ته یا شا قبلې ته ورې به څه کوي مخ قبلې ته یا شا ته لږ سنګن دي کي سنګن پېژنې لږ ځان مایل کا او یا داسې دی کلیواله به ورکول چې مخامخ درته بل خوا خلق ښکاري ته به څه کوې بېرته ډېره دی ګزاره نه کېږي هلته پرتوګ درنه پړېږي نو مفتي فرید صاحب رحمت الله علیه څه وایي هغه وایي دا اندام له غوندې تاو کړه د قبلې اندام له غوندې حرکت ورکړه د قبلې نه د یو ښه صورت شو دغه رنګې دلته کې هم دا چل وکړه چې که لوټه یوه وه درې مخه وله جوړ کړه یا پنځه مخه جوړ کړه یا که په یو مخ کفایت کېده په اطاعت مخه وکړې بس په توبه ورته